په کندهار کې سلګونه روغتیا پالان د طبي نیمه لوړ زده کړو څخه فارغ شول. د ډاکټر محمد طاهری د روغتیایي علومو انسټیټیوټ څخه 1500 روغتیا پالان د نرسنګ، فارمیسي، طبي لابراتوار او پروتي څانګو څخه د یو لړ مسلکي زده کړو وروسته فارغ شول. په ورته وخت کې تازه فارغ شوي روغتیا پالان خوښتي چې تحصیلي دوره یې پای ته رسولې او طبي زده کړې په ټولنه کې یو دروند مسؤلیت یادوي. هیواد کې د دولتي تعلیمي بنسټونو ترڅنګ زیات شمېر خصوصي تحصیلي بنسټونه هم فعال دي. دغه بار هم هر کال زرګونه تحصیلي کادرونه ټولنې ته د خدمت په موخه فارغ کوي. کندهار کې د یو خصوصي روغتیایي علومو انسټیټیوټ څخه سلګونه 1500 روغتیا پالان فارغ شول. د دې فارغت غونډې په مراسمو کې د یاد انسټیټیوټ مالي او اداري رئیس صدیق الله ماسومي ټولو روغتیا پالانو ته د فارغت مبارکي وویله او زیاته کړه چې د خپل مسلک څخه په استفاده د دې مظلوم ولس او ټولنې خدمت وکړي. موږ غواړو چې د افغانستان د روغتیایي سیستم د پیاوړي کولو یوه لویه برخه وګرځو او په دې لاره کې د ټولو ځوانانو څخه غواړو چې په دې لوی کاروان کې راسره مل سي. همدارس د کندهار د امیر روغتیا ریاست مرستیال ډاکټر سید احمد شاداب کندهار کې د خصوصي انسټیټیوټونو د مسؤلینو څخه یې ځانګړې مننه وکړه چې طبي برخه کې روغتیا پالان روزي او زیاته کړه چې اوس هم لیرې پرتو سیمو کې روغتیایي چوپړونو ته ډېره اړتیا لیدل کېږي. موږ داسې ولسوالۍ لرو چې په هغوی کې د روغتیا په برخه کې ډېر کم امکانات شته، لیرې پرتې سیمې شته، خو یو وخت موږ دومره امکانات چې په ولسوالۍ کې لرو په ښار کې مو نه درلود. خو نن چې هغه څه امکانات موږ د دې نږدې په ښار کې لرو یا په نږدې ولسوالیو کې لرو، موږ داسې ولسوالۍ داسې ځایونه لرو چې هغه ته بیخي د روغتیا په برخه کې امکانات ډېرو امکاناتو ته ضرورت شته. د افغانستان د روغتیایي علومو د خصوصي انسټیټیوټونو ریاست رئیس فقیر محمد زید ټولو فارغینو ته مبارکي ورکړه او ژمنه یې وکړه چې کندهار کې به طبي نیمه لوړ زده کړې تر لیسانس تر کچې پورې رسوي. له دې مظلوم ملت سره دومره احسان ده چې په خپلو امکاناتو په خپلو سرمایو باندې یو کس راولاړیږي، تعمیر جوړوي، آبادي جوړوي، چاپیریال تحصیلي چاپیریال مساعدوي، استاد دروي، کریکولم و نصاب تطبیقوي او د جامعې د خدمت لپاره مسلکي کس وړاندې کوي. د فارغ روغتیا پالانو په استازیتوب بشیر احمد خبرې وکړلې. نوموړي ډاډ څرګند کړ چې د اسلامي امارت سره به اوږه پر اوږه روغتیایي برخه کې ټولنې ته خدمت کوي او ان شاء الله که خدای کوله موږ به ټول دې ته ژمن واوسو څو خپل تحصیلي کتاب هم دلته کات نه کړو. د فارغت غونډې په ورسوي کې ټول محصلینو ته د دوی د زحمت په بدل کې د سندونو ویش ترسره سو.